Ya, kahe khwaga fi batti yo wajadala kuma wajadala kuma malaki akulum de le prije ma sama o wajadala. خان ملوکیه ده خان لکه ملوکا لکه ملوکیه رادا لکه ملوکا و ملوکا داتا زن نسلی وانه جو کرده زمان خوگه رو را کپتا سوشو نظام بس کیگی او پا کلی که برا پوری تربوران خان دی چه ملوکی دا جداد دا پارا مرکو نو تربوران بمیسه ویا تا ملوکی واده ری کنه چر تا دی واده می نیسه واده دا لازه کم کنه نو چه تلال واده که بیا رازه کنه زه چوزو رازه یا خدایا واده دا لیوانو ده نشته نه کار نشته ایسه که کار کولی شي ونیسم کولی ماما سره شاگردان پوره ای زه خپل کار کوه معاف کړه د خیره خو د نه غواړم چې معاف کړه بس شاگردان پوره ای ټول ښه زما شتیک ته ځان راغله استاد جی چه واخلا خلا پراجو صحیح شوه او صحیح شوه خدا بل نه تل روړلا ساو شوه شا ما دورے گا دام بچا کا دی بچا کا
دغه کور کاو وا څو د خیره سره غوځوي کې میله لګېدلې کار په میله پیږي میله لګېدلې په هغه ځوی کې به خپل دوکان لګاو د وی به خرڅاو او خلک به ته بس پیسې پیسې ماته منځو ده جي وخه درېږه ډینجاکو ډینجاکو درېږه دا ونیسه مور ما نیسه دا ونیسه وداره جا مور خو پرېږده که نه نو اخ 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 سمه ټونګا ده ټونګا خبر کرے ته په دې خبرو مانی چې دوکه کولې ښه او زه دومره کم عقل نیم او ویمه لاړم دنه ښه د خدای په امان ده که نه منم دې راجا چې د کالم چکر دې راکو داسې چکر دی دو ورځې پس دې بالاکوټ ته بوزم چې داسې مزې در باندې وکړم چې یاد به لرم شاہد خان دا فلم شوٹنگ شروع دے اب ہم دربان دیو گورم راجا زندہ باد راجا زندہ باد راجا زندہ باد بس بس یارانو سلیکشن تے نیم والا چے راجا زندہ باد ہاں راجے چے پخیبر ہوٹل کے بانے دا گڑ کو کھاو کرم راجا زندہ باد راجا زندہ باد راجا زندہ باد وے مچ زما واجی نو تبم زما واجی لے راجی پیش کنے او وا خوچ اور کنے وی با کنه ته با دما واده نه ضرور را دي دګ دګ سره دې نه وای کړیا هي غانه ته د مصطفی خان بیا را باندې وګونه نشي وای پاتور غرونو پایا وای پایا پاتور غرو کړی دي ګلنا له کوم کیا خو دې دې ځواني مرګ چرته رواني وې ما جا شي کا دې کنا ګوندنیا مې ما زما غانه ته د خپل بوزبا خدای دې غر کا خزا مکوا او خزي سره خو شل لنجيبي زبا خزا باندې سکوما مال به خان واده کی یا لگا خرارو چلا چه گانه تا دو تاریا توبه خدای توبه ویم دو ملوکی دی عمر تو گوره او مال به خان واده کی زمالا خانان دوم روزگار جیتال واده کی دی دی غر کلا خو واده دا لیوانو دی او خانجی واغه خلک د دلوګ املکه غاڼې ته روټه یو سا غاځه دې نه خلک کپیلیا راو سره خرا دې دې یار دا مګ کې دا به لکه د بچو د ځان سره لوي کړي دې ډیر ساده سړی دې Thank you.
وخت مو کر رو لګو کنه سره بار شهر می گو زمو ستار شته د پارا خخ دا خور خبره دا تر پانه په وړي او ما د پانه غوټ نه ٹھیک دا لاله باندې وین چې تا ما لوغ و وشت نم شه ما خبر نه وک وانت وناش زمانه بیا به زنت السلام علیکم ڈاکٹر صاحب بس کینا خان پمینا کی بپروتے اس پر آج د خان په مینا کې پروت یم خو هلته ماته په کلینیک کې ساروی ولاړ دي سارو له به علاج کوم ما سره دومره ټایم شته وېما غلی خان میراغه سره د چرګا وا چرګا مزه دې وکړي پہلا بم پاک پہلا بادام کھڑل اسے پتا خرو ولی ڈاکٹرہ اگر دی ہیر چیچے دا گوئی پزے میں پا گانے تر دے وی او دے زلدہ سر بل کار کوم کل بے پزے دے چو ما او پٹے در بانڑو ما چی تا پا فن پوئیشی السلام علیکم ڈاکٹر سے پخیر پخیر سلام پخیر خانجی شیر پا بخم خواہ خواہ خان زه خو تاسو له په یو وینا راځم کوم سنډام بیمار دی ډنګر صاحب نه سر ډاکټر صاحب سنډا نه دی بیمار نو خان جی بیا هم څه بیمار دی ډاکټر چرمی بیمار دی زو خام هم دی او خې ټیم خراب ده مون ته مړه خراب کو په ولا کی چتو خدای سرګانو ته دې پاتې کړم او درې کې زه ګورم دا ضرورت چې زما په چرک پسې چاړه ورې غلا دلبر بچي
لکه چې چرګ دې سخ دی. لالا چرګ خو سخ نه دی خو چې په دې چاړه مې در راغه ډاکټر نه دا غوږونه پوزه پرې نه کړه که نه نو بیا زما نوم بدل کړه. دغه در چاړه ته دې ونیسه. وبچه وبچه ولی ونیا ورته مړه رای چارې کا یا الله خیر کن خلای با خیر ما خواستم خیر و که پا تو بندین سونا و چه پا مو بنده میرا بونش و اخلایا ای مو ورونو ای مو مرگرم مسلمانون ورونو زدر دوی که تو سناست خیروت نگوڑم کنا پخپل برا کهی تا غلی که نه ملا تره پخپل برو کهی روڑو موسرا پدغ ٹکڑے کے مانگو روٹے دا روٹے دا روٹے نا دا دے پلو غلائی کا ساڑیا چکالی پدغ کے مانگور دا مانگور آغا مانگور دا چھ پدغ مانگور پسے مو دری کولا پسے میں غرون لٹا ہولی دی آغا مانگور دا چھ خلکو لوہ کی نیو دم تے دا لخڑی ہوزی اورتی ہوزی داغ منگور ده چه او خوندی نو بیاتی گلو نووزی منگور ده؟ منگور ده منگور مایو خواهیم گور ده جی ایو خواهی ده غر که خواهی ده غر که لای موو ده نده شوه منگور ده ده اسمون روغلا گلای که نمرا نو ما ده وادو که که ده بیا بستا این گوشی واوا وسه خواهی ده خواهی ده غر که خواهی ده غر که لا ده کور کرا نده و ده غوری سرای دیوری غوری منگور دی دا چه دکه منگور دی گوری یا ویڑ که غلائی شا غلائی ده منگور تا نمانی که گی جا چه دی یم تا غلائی که نه چیز سودو خرسا کم دا سه نه غلائی که گی پاراب که اوی بانده که خلدی ایده غر که گینا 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 پا پا هر چیز پریخ پر خلا پریده رونو خپا کے گو ما خپا کے گو ما دائے مو شوگر دائے نوائی رو غلائے دائے پا خبرو نا پیگی واس بس دا کی خیر دائے نو رونو مو زون سا یو دا سی دووی روڑے دا گنا چه پا آغا دووی بند سڑای چه ده وطیو کولو بودای وی کنه ده وطیو کولو نو آغا با جک جون لکه ده چویر لس کولو وی و چه کم ساڑی پا سر بونده وی اختن وی آغا ساڑی لیچه ده ده وی وی ما خواتگا دینجا کو چه پا کم ساڑی پا سر وی اختنی آغا لبا ده وی وی رکاوم وی وی اختبا ده اخبونم غاٹ وی و توسو خپا که گو ما ده مو کور دست دای که پا دخ که هر سرای با خوشولوی و کچای مو دوای او خوڑلا نو طول عمر با خوشولوی و چه چاو نو خوڑلا نو آغا با خپاوی و بیا بلا خبر کوم چه مو داغ دوی چاو کاتا نو هم بم خپاوی و کچاو نکاتا آغا بم خروپی داوس منگور رو بوسم یا خلا خیر که یا میره بونا پا مور پازل وکه
یا خلاخ مکا کلور چا مخواسا خلاخ ایرو چا خلاخ ایر رونو داغ منگور دای داغ منگور دای چه پا موی دریز علی عملو وکرا و مومر چه موم کندو خون نوم دای او چه کندو خون شرای ونی سی نو بیر چه خون دی اس منگور خون دیرلا غلیر که نا یا خلا خیرو که رونو زبا دوی دیر کوم بی سبیل الله ویر کوم گاتا نکوم خو زمین سونیم خلوی پیدا کرای دا دا چاٹا نا دا خیٹم خلوی رو کرای دا دا خیٹا دا کول گوڑی دوزاک دا دوزاک خو زی تو سنا دیر نگوڑم د دوی پیسے با غورم چه پا بازور که تو سا خلو نو تو سلا با دا 1500 روپو نا کاما نمیلا و دا کندو خون چه تو سلا در کوی نو رونو دخ کی مات دا دا دخ کی مات دا صرف 200 روپے 200 روپے 200 روپے 200 روپے سابر وکن درچم لک سابر وکن ایو ورچم سابر وکن کنه نو دا ټول دروغ وای مړه والله که دونم کار کوي پوټه مجبوری زل یوړه والله که کار کوي دروغ وای ځي بچل ول پیسې خلکو نه کوي زی خپل کار کوي مړه نه خله دې کا پاشا نه خله دې کا پاشا له دې کا پاشا تو لاله دې تو لاله غلاشا نس منه اې تو لاله شکل ته دې کوسا مودو غوغه موږ وټی کاله پیسې پکې ونکړې ابل پکې روغلو او مولا وی شي چې دا د وې کور نکړې اے تو دا وې کور نکړې اے تو دا دلې شا یا مانگور لوڑو چرتا دای او منی بو روتو شا کیا خبره دی من پگول با دیا خو خبره می در تجا کولا که دی سابو کتابول کمی دی و دی نکاب سنده با می خرس کما خیو سلدیر سر روپه با دی قربان نوالو بس کیسه ختم است و تی غم مکوه واده ستوی واده خو کمی کولو نو سلدی نکه خوا سلدی خوا پا بلا ووری دوی آجا سلام علیکم مالیکم وایا کنه ویم تاسو ویته ما دا وی چې خپلې بمبې کو زما بموري ویم استا هم اور ما او نه وانه نه پات کنه مړی او غرا باندې نیر من ما یې مونږه وایې اے له لو پتو گیا ما در سره کوم په یوش ویم دا نیم خورا ته نن سم نه کنه له لو پتو خان له لو پتو د دې ټون کني ځان نه خان ویني شه خیر دی وایا شرط سدي شرمداری چه مالا به بیر کور نیسی دیگه همه در تنیگ پاتی راشم نپا ملا پا کاری اوسم درس ری ده کره پا کور کیوسی ویما خونه می خطان شوا ویم ده کره می بیشمار کور ندی خلکو نمی پا کاری ور کردی ده غم که همه یا سنور کور با تا بسی مولی کم ویا بس بیام درسو کنم چه زباد پل ده تیاری وی ما پاکولی دی پوری او شکری ویم خواه خدی نینا این اخپل وانی این تو جم دردا تو جمع نویم تو جمع آیا گلرو خان تا خودم و یعنی مرا سر دو کام کام ناگر دارنیم یو خو زما دا لیولی لور سر چې تور کړه تلې دا او مازیګر شو راغله ماما جی دې پسې کړه ماما جی
او ګورې غني نیم دل راوړې دي څنګه ستاسو فوټین دي ماما جی ماما جی نو دې تاسو ضرورت چې عادل تی خیدا ماما جی غني نیم دل راوړې دي څه دې کول بچي څخه دې خو زمونږ سره غني نه دي شوی چې دا غني خو دې راوړل ماما جی داسې وې اوسه مچ تعالی ګول راوړم ما کینه کینه بیا په سبا نه شي کړه بچي اوس کو کینه کړه اے گنڈلیا جی سدا نو رکھی سا نہ ماما جی سدا نو رکھی ہوئی ندی او اسی ما وے نی ماما جی کنا جی تو پدی کوڑ کی آواز یو سی گی نا پدی کوڑ کی زما گٹا پٹا نور کھا پی رہے بولی تا شکر نہ در گلی او ماما جی زما دی ضروری کار دے ہا تکی خو نہ کنا ماما جی ما دی کھیٹ کی ملک دسی گڑبڑ دی ہا زماڑا تا پر وخت خیر ته خراب و بابا سلام علیکم وعلیکم السلام بچی ثور دیکھو او بابا تا پختنه دې وکړه بابا دا دې چارو دا بچی و ډن لا غلو او غیر وړي بابا هغه څه شو هغه ته سی بار لاړ بیا خو غیره ته ویل بچی چې سبب بیا راځم ګوره درته راوړم سبب بیا راځم خان لخود چاڑو لے گلا خستام خیر نشتا پیو باسا خرا ناوی جی دا پرو دا خیر خر شی گلا هاو مشر خان بخیر بخیر سنگے بچو خیر راغلا نا اندے کا سنگ روان دے خسی الحمدللہ اے فن سری بعد تو تھوڑا تھوڑا اوپر نہ کرا تے مارا کم جاوا نہ مارا رشی بے مخان جی ا تا سر تنو کان کو ما زرا کچر خان تر شو مال بو وعدہ کیا دا ولا تو کنا یلکا جرگی ٹیم برابر ہی گی دھارا تو ہویا کیا جرگی تا دیرا دیو کنا داغا مشینان دالا زبط کما وعلیکم سلام علیکم سلام ویا کنا جی خان جی دو میاشتے تیرے شوی بسو کرو لجرگی لے دراز دھارا دیو کنا را دی ستا دی سو خان جی دا سخکاری لکا چھ مارکٹ دے دا جرگو ڈون شو خا دا جرگو مارکٹ ڈون شو بھروکا جی پتا ہے کر ہم کو ڈارا تو ہوا کہ مارکیٹ ہو سنگ دے خان اس کا گرم دے جاتے کرو کا لڑ سے اوقت رکھا چاہے پکا کا خدا دے دان لگا کر مار گا تیرا لگا ڈوٹ کر دو رکشا شابا خان جی وہ خبر ہے میں لگا کولا ہوں بیارا نہیں ہری گی تاتے کارو کا دستے کے ویا سا خبر را پی می خبر دا دا خان دا لو خان پتو خان پوجرا کے دورا سے دری دری جرگی کی ہاں دا خوش خبری دی روڑا چی دا لو پتو خان پوجرا کے دورا دی دری دری جرگی کی تا تا پتہ نشتا چی زمان نوم جرگا پاس دے اون نظر زمان دا پاس دے اور ستا غنتی دا پارا بیا دا پاس دے یار کا جار کا پا دا سکی پری دا وجنی سڑیا پری دا سکی پزا را پزا بھرا تا روٹی کھلا تا کوئی جی دا جار گو مارکیٹ تے ڈون شو او دا لو پ تو گی خان پوج را کی روزانہ دھرے دھرے جر گی وی دتا گورا یار جار کا باس خان خبر افے بدا نہ دا زکا چ زیم وی نما چ روزانہ پوج را کی جر گئی افسوس چ مل منوی ان تا خراب من کتلی او بلا
دادا چې ما پځې کی افسوس دا یې یار چې تا برا سملو مسنګا یا لکه جرګا بازا د څه سوچونه کې او څه ځان سره ګړيږي سوچ دا کوم چې چهره لروړ مو ککاوا او تر غلی سنگه وته شی ریبوي کله کې نه څو بم راتوي وتړیا چا د خپل نیولې دین نه کنه تازه یې لکه دین وتا ته نه پړیا وتا هانو خبره نه کوله بالکل نه کې په خلی لاس کې دا جره فين مرا پرې راځتا کې چې و بروړه شابه پنجی واکی چوردل میو خو قتل مینیو واکی چې کسا جرګباز ایمان دې خرا ته معلوم دی پرې واجب ریتو دې مو وهلا سونه والکه جرګبازا په بریتو لاس موا ما او تا خو یو بل ډیر خپې جنو او بیا په دې کلی کې واړه رالوي شو ته ما پیجنې او زه تا پیجنم کړیا دا خبرې پرې دا دره تو وایا چی سنگ راغلی وجر غباس خان دا زما زوی دی راجا په دوبه کې کاروبار کوي او زه غواړم چې ستا په کور کې د درشته وکم او ستا د لور نه په لنګور جوړ کړم واش نه انکار نه ته چا کړې چې خړې دې خوښې دوله راولا خپل امانت دی اوسه ها الله دې ستای عزت وکړي زه ورځم چې د واده تیاری وکم او لګ للو پتو خان سره مې کارم دی یارو رشتہ خو می در کا خو کد للو پتو نوم دی راته واغستو کنه دا سه و غنا چې دا رشتہ ختمه ولی ولی نا ولی پرې دا زما خبره یاد اتا تا و ټیک شواش نا چې ته په خپه کېږي اړو نامه به نه کېنه سړی هغه پی می چیر وړي چې خوښ کا کنه و چې نو می پی می له مړا بس چې وروړي تر کې چې وروړي الله می سپاره دې الله پامات پم خبره نه لالو پتو گیا تا خود د جون د مور د پیارا می کی تا د مال خدای په ګوترا ولی نو دا دزو په سین باندې ځل به نه وکم دا لا سينو لالو پتو خان دي اوس پورې رانه غو په انتظار مړک وېمته زاریم دوری دې سلام کلام ته کوم پریره کنه تا ته خپتره چې زمانوم للو پتو خان دی او د پلار نوم می مغول خان او د نیکو نوم می پټی خان دی مونږ په دری خانانو سړیا وی ها لکه تاسو په دری خانان یې نو ولې ته پکې شک غړې څه ها نو بیا راکې یو 2000 روپے ګور نه دی وېم سر زلمی ته ویلې دي چې دا پیسو ټوکې به ما سره نه کې ګورې ښه او کنه خری کې نه لالو پتو گیا ما خو معلومولې من خانان یو خیر نه اني ګور وېم یو چاټه شوملې مې ضروري دي راځه چې دربار اوس کوم چې دغه وجود دی یخ شي راځه چې زو نه نه زه خو شوملې نه سم خو ته به داسې چلو کې کنه پهله به یو دومره اندوانه وخوري اور پسې به یو چاټه شوملې اوس کې نو بیا به درته پته لګي چې را تیر سو پخېږي نو زمون په کلی کې خو ته شپارس پخېږي او چې تاسو کلی کې ته سو پخېږي ای خدای پاکه داسې پلی ونه وړې دم وېما لوړې دلې پېنې وو بړې پې مطلب مطلب اداري چې ما ځان ته واده کړی شه ما سره واده وکړنه یا خلکا راشي کنه پاده د لیوانو دی وره ما ته لیوانی وې و ظالمی ما خلا ته اوسه پولو چا سره مینه نه کوله او اوس ته ګوره چې ستا غون ته سړي رښتینه کې به راته په کتار ولیاړي او داسې به څوک دی او داسې به راځي ته ګوره کنه زه لاړم چې ځان له سونه ودونه کوم او لاړم درنه اے خبر ورا ما خود سره گپ لگولو گورا راجا بچے داستا چ سمرا دوستان دی کنا داتا سره مینا نه کئ داستا د دولت سره مینا کئ او چ ته باری کنا نستا یو دو سمان دی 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 چې مال اوجری لرا غلې دی چې دا د راجا پلار دی بابا جانا یهان کس ور تخلم نه مخبکی و راجا بچه اوم دا خبره ده تکم ته خلق د دې یارانو ته د ځان نه ملنګ جوړ کا او دا جیب ته خپل خالی کا زه ګورم چې دا ستا یاران دی او کدا د دې لستونی ماران دی بابا جانا ستا خبره صحیح ده دې یارانو یو ټای کوم چې
پته و ها راجا بچي زما د زړه خبره دی وکا اوکا پی یو ټرای چې پته و لګي اس بس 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 دومره را باندې ګرانه کنا چې ستا د پاره مینن رینټیکار نه دا شاور لیټر ایسته دی او پاتې می شو لالا لالا دا ټوله خانی بدن نه سار پومپان کم پوه شو کنا دا وګوره تا ځه اچھا دې مار وخت زمونږ ځای ته را خوشي خان خان پتا دومره نا وخت او چې هغه ټوپین ده نه د چی په هوټل کې پاتې شو یار مقصود دا چی نه ده دا او ما یو ورځ د دې نو کړې نو بس چې یو نظر ډیر زیات تنګ یم دانیو و دا نه څنګه دا مانګور قسم د مور خوري وره نو انګور کمنه انګور کمنه چې ته بیمانه ده چې ډیر سکولر سره کور وکړ کنه ته نه سړای نه شي جوړه ده له دې غار کا مانګور یو دا وم مانګور بیمور ده انګور خو ستاده کنه څنګه بیمانه شو انګور ده انګور خو له دې غار کا دې تا ویایم چې مانګور بیمور ده و د غوړی اګه اما داریان خو بیا نه است او کنه بیا خو کار وشو د څه خان چې و کنه زه چې ورځو به دا هات چچل چچل نه مو دادم هم داسه کې مانګور مې بیمور دی هم خبرې وره کړه انګور خو دېستان او ته هر وخت چې انګور دې نه جوړه انګور نو کوم دې واده راو کې تا انګور داسې کنه وای دې غار کا خو دې غار کا بهم چه دیر شکولر سرکور وکیش و گردی موکی خو بیا با میتو نا سرائی جوڑ نیشی خوی ده غر که منگور یادا و منگور منگور ده ده ایه ده غر ده بزرگ ده انگور ده منگور که بیمار لیسن شتا ده سران ایه شتا شتا پراک شتا ده گوره ده موتا دانو چه ده ده لیسن سماران مگرزا و ده وقت ده ده لیسن چه وقت وای ده ده سراکل دا مانګور له سنس ده کنه ها اوس به په مار خره پاسا دا هغه بچی ده کنه بیا ته مو ته پکې کاټ کړو وګورې وګورې پاسا تا یې دنه مو کوه تا یې کولس کولس ما ما خبره خو مې وره کنه نو پرچار باندې چلا کاټ کړی خرچار باندې کاټ کا ار سات په نشترا بوت کې رو باندې چې وس کم دادی کنه دادی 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 چې په درو باندې وس کم دادی دادی مګول مګول ځوړې دي دا دي دا دي مکه دي مکه دي ساتې څو ته مکه دي مکه دي چې در باندې کم پراکې کولې چې بوم څنګه دې ته ځاله وستو ولې تا کې زلشت څه اه ولې ما دې بلنې څه تا کې زلشت ما کې بنيو ما ویل کو ساده چيلي زلې نو پپټو دنه نو متلې او ستا پلار ویلې کنه وی هغه زما خپيري لور نه ده وی هغه تاسو کار درغلي نو زغه له وند کتابه څخه ضرورت نو چاته درلمه نو تر هغه دی وی پته شمه دان پاتې شو اے غندلیا بابا خو مستا د ګړې پته مالې آ واو زم بس چانس ته پروتي ماوري او چې واس می په برشي کنه نو ګول ته تل راوامه زما دا مشر خان تونه غر سړی نو سونه پچونانی ګاړي کې ناشته تو به مې دې توبه وتا با مړیا بیا چلتا ورته دی خو راشه دی خو راشه وګورو لسه وګورو لسه حاجی خخا صبرو کجا نشه وګورو بیا و زمانہ پلار خپل ونیسا خپل میولی وخان چرته وې چرته ما زما وادو جی تا وادو او جی نو څه شو ناوی دې سکا پناوی باندې څه کومه نو چا سره دی وادو زما وادو کنه تورګه ستا دا وادو تورګه تور هلاک هو دا یو سوخه خو سنه وای وای خان ستا خدای خرطه څه چل شي نه وای ما خان وای ما ورکوټ ګاله او غسل نه نشه غسل خان وای ما خان نه دی مشر خان وای پدانه خو
شکی ناستو والله چې پته نه کیسه شو ما یو قسم پیری دومره غټ خان او بغټ شکی ور نه وته کمی ورزنه موسر تو شو گڑ شوایه پراب چی ٹکالی نمم داسی گزو ٹکالیم نشتا خلوی خبر چی کم سپیره تو خود داسی خط سپیره کنا که تاسا یو داشیم کنا گوشتو یونگا داسی دی خودی و تیمونس خودی اونو خوالا خبر ما کوا خبر ما کوا منگور کرو با تو کنا نو بیاد خرو بایبی خود تا غلای نکنی منگور منگور سدی خود داسی کالو کنا از واقع اینگولا خو بس تو واده الو کچی بیا اینگول تا اینگول روی کنا تا دا خلا نشی تا پنی ولی خلای دا غار که ود رگا تا سسی ناس موگی آی تلو کڑی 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 سمیلا کڑ کڑ تو ولو آی کڑی تموز کڑ کڑی کڑی کڑ کڑ سی ورونو تو سا پورا مو دا سی دا وی رو وڑی دیا چی پا دا وی که دیر کامول لی چی بودا سارای وخری نو زوان شی و چی ورو که سارای وخری نو بلکل سم زوان تا جور شی دا سی دا وی می رو وڑی دی دغا دا وی پا چیز پا گرو که دا غره خورم پراب چه پا یو غار که نخطای وم چه شپیگ نیم مانا غار و سم ایوه لوتا و کنا نو آغا می چیزه کنو دا دوی می ترو بسلا وستو سو کسو چه دا دوی چه کامول کبی پا بازور که دا دیر گرون خرسیگی خود دغزوی که زا تو سی دا پورا بلکل بلکل ارزون دوی دا دخ که ما دا دوانیم سوا روپه دوانیم سوا روپه دوانیم سوا روپه څه څوکم نه دا څه چل کوو په دوه نیم سوه هم د سر وخورې مړه یوه سل نوټ دی سل روپۍ سل روپۍ سل روپۍ دا وخوره شپې ویده کېدو ټایم کې اوبو سره خوره و ته ورځې وخوره ځوان به شې سل روپۍ سل روپۍ د وی ده د وی خبر وکا کنه نو یا وخت ورورا اوبو سره خوره ښه په نهره سل روپۍ سل دا وخت په نهره اوبو سره ښه شابه سل روپۍ سم کنه ودرېږه ټوله پنځه پوړه درکم درې درکم دا وخلا دا درې پوړه یوه دوه و درې په نهر اوبو سره به یې خورې ښه یو چانرچا خولې دې مال چا سل روپۍ سل روپۍ چپچا ګوګوشتو سل روپۍ سل روپۍ سل روپۍ صبر وکړه شکر دې خولیا ودرگا غلی ساسی خبر نمانه مو ماما پیگا صبر وکا اوس به تو سرم داغی کور کاوم خلوی دیگا خبر لسار سرم پریگ دینا خلوی دینا سم دگ دگای دی مالا خو پیسی را کنا چپا پیسی رو کا دا ونی سا دا ونی سا یا خلاخه تا چې اوس څوک یادګار له لوچو یا ګنټګار له چې څه پیسې پیدا کو تم ډېر دروغ جنې تا چې ماته خبر اورار
راځه کنه هغه ډاک راغی او ته لږ وسیعت شه خو مخامخ خبره کې راځه راویدا تا بوساری را بوساری بس دم چې واپس خرګاډه راولم چې نن یې اوسه بس چې کړه دې خوخه یې بیولا په خیر لالو پتو خان او ما خدي چې ټوپې جندما چې لالو پتو خان ما د دنیا د خلک خوراته لالو پتو گی وي او وي چې کوم چرګه کې ظلم کنه نو په ولاګه د چرګه کیږي او وای ما سره دې رالو کومري غلی شل لو پتو گی د مینه محبت خبرې ما سره کی او د واده خبرې نه دي سره کی گل رخ زماری ستا پری سرو سرو زل پانو بانی کسمی چی کسان پخده زمان پا زلی که سری پا ونسیه اوه چی ما پس یقدی سی لیوانه دا نزو سوکم ما تا وی زلی زان تا وادو ما او زلی زان تا وادو زاغی سر چه تا وادو کوما دخو با وادو تا تر کوما بس بس للو پا توگیا پا دی خبر بانی منو نشی دوکا کولی دارا تو ها تا مال کری رو ریو کنا اوه ما سسا دا گونه یا پا کری بانی سکه اختیار ماما پیا که کباب کرسی یا زمان خیالی کباب پلی رو نو کری بانی اوه کری دا تا نی آدم دلاس بنگری دا تا آدم بنگری اوه بنگری با دلالم کنا وانه وم دلاله ما او دل دکی اغا دغنی او وم دلاله ما خوش دا موستا که خیریه وادوشی ولی زمان مازه خراب دی چه تا سر واده کوم داخل پسی وی چه واده دا لیوانی دی وی ما لیوانی دا لیوانی دی چا دومی لیوانی بچه لیوانی بزی غنیاوی گل خوبان ورپسی شان خوبان او بزر کنه لارما چان چان یاری ما خوشتو کی کولی و سریا تا سل تکلیف کو چه دا آغا سر را روان شوی و راغلی بله شل با دیدی نخوز اما سره در تلو با منده که بده والا پیسی ور کلی وی و سنگرخان رو را ما ویدی چیز با چکارمون تابمو وی نما او زما شمان لبا گولم رو لما و رو را دیر خدیو که خوچه را غی کنه نه اوس برا سر شپه که شپه او چه سار که خیری زی کنه نه ده جوار اوڑا بم یوسی او تاوده گوڑا بم وڑوله یوسی نه شپیل بچه تا بیارا بیا میا نیشتا اوس را غلی نه اوس نشپه دارا را ده چه زوچی پده پا کوچا کار دار کن نندان خواه پیره ایده اگه خوره چیزا یروله اومه و ما کمپیوټر زور دی د ورځې امپیریال ګرځي اے ګوندلیا اے مونډلې پور کې نشته اے ازمان ته نوم خطلې ولې ته خطلې وما ما وای ک پیریان دی پیری ما ما ته پیری پیری خوته چې په پودا په پټو کې ګرځي کور کې خو نونه نه دی کنه وې مې په کور کې بس کې نه ما خواري مزوري کوم کنه چې تاسو را وادو کوم کنه نو چې پسره ډولې کې دی بوزه ما کله به وې مړی زر به کا راځه چې تا باندې په دې غاڼي کې ګرم ګرم ګولاو کړم کا نه چې راځه راجا الله دې باندې سخت نه راولي او کوراله در باندې کنه نو به دې ورو پختو مو ګورا ولې نه زمان خان ته خو زما یارې چې تا ته نه نو چاته به راجا ایز لنه شوی دی پخینه چی نمک منده تلا چوی استاو نکلی را بانیو خواهی ولی نا دا خو بڑا خبر دا رازه چیزو نیکو آی سو پاکی گوری بارا دا کارغانو جالا پاکی گورم خان ما یو خبر کوره کنه ما بی تو گوره زمانه خدا پلتیم خدی مدیتا دی پلاشته کچولی دی دا یخنه ندی پلت کری دی او زه چې د ځان سره نوکر کړی یم نو دا یو جوړ جامې مې دي نورې نشته یا مېلوکې که ته خرې هسې خو ته خر نه یم دا تېر کال اخترله مې له جوړه نه وه جوړه کړې نمک حرامه وای
خو اختر نو سچلی شو خان دا راته و چې واده به میکنی ات وګوره ما ویلی دی چې دا ځل ګوړه وشوه که نه او ښه ریټ پکې راغی ښه نو بس انشاءالله تعالی به زه واده کوم او د جنې په ورځ به د منډی ته بوځم ښایسته مزېداره خره به درته واده نو بس په خره باندې زه څه کوم خان ماله به واده کې وبې وخو به نو د خر واده هم د خرې سره کې نو څه خر یې وه 101% یو لکی دی نشته او دا چې بازار ته لاړ شم او د دې لکی هم درته خدا خان راځه چې ګانې ته لاړ شو دا پور وخت دی بیا رحماني خان غوږونه نیسي زه چې ځو سړیتوب کار کې ښه د باندې لپوهېږي او زه چې ځو راځه مخکې شه ته مخکې شه هلته لته ونویا شاته که منه په بلو بلو روان یې مستعی ها یعنی کا یو کایو چې پای کوو کې څه کوو دا چې کا بو کو کې چې هه پاتک دا بجا شو پاتک تا خوای دې دا سپیک می ورکه کا خوای دې سپیک می ورکه کا په پاتک چټ پټیا ول دور ده و ډیر تیز او سخت سړای ده پراب کته په یو پوډم خار تای کې و درګه دا چې چل کو پټک لسو دا چې چل کو چې دې چټ پټی ټیمو پر بمون اغه زوی کې مسافر سره یا سیب سره کینو چه به مسکو او بیا به چې راځو راجا سره به کوم ویم زما نوم للو پتو خان دی او زه د دې کلی یوازې خالی ما ویم راجا به دې څه درکي مری وسمو منا ما سره واده وکا او تا سره واده وکا تو په خپل نسمن ته ما هم ځان سره نسمنه کې وې من نسمن نیما خو قبر نکوما قبر جنی انت خدا سي نه پويږي کنه زه زما بابا ته مې وېما چې دې ما ته وې چې ما سره واده وکا په دې دلې ونه دي وې ما سې دی وې ما دې دلې ونه دي په مړه بسن ترا خو تا سره واده نه کوم نه ها وې مې زما زار بدی وخی او تاسو ویلوري دلته لو پتو خان دا جرته چې زما ګیروان ته لاس وایچو بابا ستا ګیروان ته لاس نه راچولې ما ته پلار کی وای چې ما سره وادو کا ام پلار ته تلی له شما ګوس بیگ مو ته راغلې ما دې ګوس بیگ مو لرا وستي او دې خود کښه ته تیار کړم ولې چې ټولې جرګیره نه واغستې Why are you here? مولا پاتا ولا گیدا چې مسخه اجازه دې ختم کوتا دا او دا څه کار کوي چې دا منګلو دې کو دا شو دې ګوړي دې خو منګلو دې دا به تپلې دې او نه او خپل پرو ته باندې سيته کې کنه چې ما ته بیا شو نه وي وای غار کا زمرنګ وای وای چې پر دې پیسې خوره نو دا به دې هول یو خلایا دلبر بچی پاسا بچی دا پاسا دا خدای مسلمان دا پاسا غرمه شو وای خای وای لالا
ولی د شپې نیو د شوی واده را لته نه کنه د غالم په پوجو کې په ورمو باندې څه باندې پراتی وا بچي واده د لکو کنه د امن ډتر ډې سره وامه خو دې له وامه چې تاله واده وکم مال واده وکم بچي تالم کو تاسو زما بچي خپل خو د زانا شیخ رشید کاکا جوړې نه کې نو موږ لم نه کې وا سرکوزیا سرکوزیا سکار مې در پسې روړې دې پسې دې لګم وېما چې لار شي منډې ته هغه ما مته دي نه پیسې راوالي او هغه نور هغه سره هغه سره هغه لکان سره غلی هغه تیار مرتیا په هغه باندې مم چکرو لګي او ته خو اول لګ ځان تیار کا کنه او بیا به زه په خبره پوي کوم اوکے مونږ جو ځان تیار کا بچي ځان تیار کا زما واده دي ځان لا غر کستا واده دي مونږ نه کړو ته بیسو ستا واده دي بس بس ادھرے گا سنگا خچا کر میں دل درک لو وہی لو دا باغی ناران نہیں دیسا وہ گورا کنا سنگا کا ماحول دے دا لاس ماحول دے کل دو گلو چکے او کل دا گنو شربت تو خلا داوے چھ ما سر وادو کا ذرا نلارم اے خبر گوا رکھنا او زری چاته پری غو دما خو زه خیر دی زما په شاید باندې په دې سایکل کې پنچر ولګو پراټه دغه کې خوښته وی وکړو څه خپل خبر چې کوم ځای کده تا غاده څنګه چاله اوس په پګړو شه لا دې پرېږدم خونه دې میرو تا شه زه دې له ونه کرم خو چا مرګرای دې مسرښتا اوس په پاتا ولایي څنګه چاله ما ما خله باندې کا خوندا ما خوندا ما خله باندې کا چا مونا پټه دو مونا ته مونا په ځان دې څوکېم مونه په موه ته نکنی ولای وو نن مې ته ونی ولای واسته ورم چې لوغنه نشتا پاتو کوم څه ربوند وخرم چاله خیر یا خلا خیر وکه اګیر پیسې وښه ولې هغه هغه یې وایو په ما په ټول په تر کو دا به وای نه ته وو وسلام دینو ته کوم تاسو په څه ګرځې دم خوش وجه خدای په ګوتو راک او ته خدای خواراشه خواراشه چې دا مجمو لګي او دا خلک ځان نه راته وکي دا راته چې ګڼ کپ څه ساتي مو سره ګڼ کپ څه کوي زم په پکرون کې کار سره ګڼ کپ او سمونه قرانو نه مخه ولا کې د پردم ګڼ کپ څه څوک ساتل صفه صفه وځه دې مو او وځه دې مو مو اونګه وو نیو کنه نیو دې نیو دې نیو ولې نیو مو خلا نه کم په پراب کم خلا کړی ارا تو چې ګڼ کپ ته څوک ساتل زما د نو کرے خطر ده پکې ته بم نه وسبم نه ور سره شتان نه د کوم ځای نه در کم نو کوس ګڼ کپ ته مو ګڼ کپ سره څومره دا ایتم نشتا تاسو د سینې په یګي تاسو زه بو زما تانه ته نور خبره بر سره پټانه کې کوم په خپل جمع کې مخونه ته می څل و دې یو خبره خبره کنه خبره راوړل ټول ترتی دانا رډ کې مون ګڼ کپ نه یو کنه نو راجا کله کې نه سي هغه په دې یو غوډې کوم ځای نه پوهېږي ته وای دا کوم څه دې نه کېتلې دوستا سوې دا کوم چې په یو داسې جینې ما یم شو چې پلار سم قصاب قصاب دې واغه سي اشنا بیا خو دې مدي سره ما خام بغوها خوري شه دا
فرشتیا قصاب نه دی د انسانانو قصاب دی د خلکو نه سرمنې وباسي دا سوته بوته وی څوک دی جرګه باز دی خو د نوم نه متخته دی واقعي چې جرګه باز دی خبره ایکا چند بوزم دا واگیر خان جریتا اول تر باندې پټی چیس کوم سادا څمنو سو دا امر سو هر وخت دا خپل سپورې ما توت پټی کا کاوا نو ول په ور کړه نشته سر چې کاوا په ور کړه شتا خو هغه داغه پښوس کی ول واگیر خان پښوګان سات بنې نه نه داغه لور پښو یادوم اوه مالا دا خبره پېدا دا واگیر خان راځه چې په نشته راپات کې در باندې چوس کوم خچټ پټ زچی سادا हेलो जड़गिया ओए कना संगे ओई बोले ना ए सदरियाप तब हम लड़ छू और सदरियाम ना पस पर ब्याज कम दे जीजो तो बोजम और पा जीजो के द टोल ने जे कम दे मशहूर कबानो वाला नासर खान पर जे के बारबा ने कबानो करे मोबाइल मोबाइल बदला वाला 5000 वाला ماڑے چتا پا کم بانے گو تا کی خواب دا تالا والا ما اے ہمو بھیلو میں میا روا خدا زڑیا دا تا سر بیالک ساتھ پس خبر کو ما زمان یو دیر خوگ یار را گئے جرا زمان خانا لاس میں دیر تنگ دے او پلا را بانے پیسے بندے کڑے خدا مو بیلی لالا یو فتیل را کو نو دیر خبر آسر ہوگی مو بیل تا نمانے ندے یا ویر شارہ بندے وے اسرا چای لاس نه نه راز وځه کومه لا ساده سړی کراله غوا په پيو کلاله غوا په دې کو وی وی سره کني نه دي کنه الله بدل بل درکی زز بیا تاسو لک سات بس ملاقات کوم ها الله پامن اره پلا خبره مې ټیک تا چې دا مطلب یاران جرگباز خان باندھے یادے گا ما خان یو خبره میکولا تا خو بالکل پخلی لات کرا چه یو خبره همونه کی زی دا خیره ورده لالو بابا زی ورده سلام علیکم ناجا ای سرکوزی سلام دیگه تا وکو ورده وکو فی اول سره مشه تا سلامو کی بیا روست ما خان خبر نو ما دغه شانتی مخبلو کنا انجی سلام علیکم وعلیکم سلام سنگه بچه خی بچه تا خو زمان گوری پا دیدار و کسو که مگرزه و سو خو دیر دی زد سره ما تا واری ده خانجی بازار که می شاپین کولو واده می ریزه که تا که خوالا پوته شرم نیشتا و بچه دا و ساقه دا شرمون و زمانه نده اوز دا انترنت دور ده زی بچه کور تازه و پا پلا ده زمان سلام وای مالیکم شنام گڑا گڑا کہ پتازه په دې خرګاری ګلاره نشم وای مستان ګنګاری سره څه کار دی دا
جنگ دی ویلی او جنگ می نه پنی را وستو راځه راځه نه وخت کیږي کی نه چې دو تا ما زه خراب دی زمانہ یې ګل روخه و مې خمنه کو نه ما وره کنه پټو کوم نه پیږي تا ما وړي دا نه دی او غږ ونه دی پاږي کې به جنگ بوزو وځيګا و مې وځيګا کنه نو کې مې ګولي وځيګا دغه نه ما Wait, baby! Wait, can I have the water? I didn't even do that! Let's have a look at that in your mind! That in your mind! What a job, Bache! Stafaha, Zamafahala! She sings a stafahi from Agasibaki. Baba, I'll let you murder her. She does a masumra hell satin. What a job, Bache! But did you know Kestana Bagher Zama Diso? او چې ته خپې کنه لکه چې دا ټول دنیا خپې وا چې په خبره را څنګه به نه مني دا غفلار به مني او هو چې به نه منل کنه نو قسم په خوره چې دې کلی به لا پاره کا تا جرګه باز خان نه معلوم وا کی چې جرګه باز استاد جرګو چې په خما په دوبه کې مورې دی د دوبه او د سعودي خبره فریدا د امریکا او د برتانی خبره کا وساریا دا د کلینټن او صدر بوت جرګه چا کړی و توریا خوخه ولا قسم خدا خان د مننس لاټیم د خپل پامان ته خو دې د دې زو په تن لوکا اته دې کچا پچو دې دې بیا نو دا چې فضل رحمان ته دې خبر ان شاء الله غم مکو ما راجان بولته ویلی او په پوګي بم د سره شي وعليكم السلام وعليكم السلام بخير بخير او اندار سیل څنګه جوړ یې خی دا مشته کې خی کینه اولدار صاحب ستاسو علاقه کې زما ضرور نه چاجیب والي او ما ته خو ګرانه ده او کدا غل پیدا نشو کنه زان تبهم ګران کی پس غل نسم او طاته مخه مخرا ول تغم مکه وخا شو مونږ ورلی شو بالکل نزیم یو پیاله چه را سره نسکی چې بلا غبره کو چې ګوګا زویما زپدار به اوس نن کو تیارې نو نن را تیار زې پدار به اوس الله ماشا چهره باندې ولی خان سی چلو شو واتا انده داره به دشمنه شکور نگو پرلته وی او بوش تیوزی او در تمی وقتی وی چی در کتونه لگمر تا واچه وی چی کتمالان تی نورک چی کتمالو خوارم کتمالو ولی زمان دشمنه در تا دونه دوی خان ناغله چی جرگه مرکه دی شروع که زمانون جرگباد خانده پا پلر نکه جرگباد یم وی ما زمانو للو پتو خانده او چی در کلی کم جرگه ما نیکلی کنه نو ولا قسمون خوری او پاتی خواستا خبره نو دا خبره دا جرگو مارکیت دی دون دی دون او تکا خودر پتی برابر را غلیم چی پدی کلی که بیا تجرگی که او یازو ورده پی پالوانه خان خفکی گا ما پدی کار که دیزه نیم خان سلام علیکم وی جرگ بازا اوست سر سوک ما دا دیوکا چرور ولی بکاو چې تاله جرګرا دی ټیکاوا او چې مال را دی زبې کوم دا جنگ جګړو نه سم نه جوړیږي او کبیا موتا جنگ جګړو کا نو ستو دا ما جرګا بیا سوک کای نو بیا جرګا بازا راتر غالو دا چې دا دوستانم په غشیه ما څه کوله کنه ورا وعلیکم السلام سنگه بچی خی بس والله مزید یو کلی لالا تمام اورز دم باغ پټو کې پکاور نو مړکلی کلا غانو تکینا کلا غانې تکینا
او خپل دیګه مفروته ا هدا لاسه کېلاله پدې می پېته د مرګې ته کوم دي تاسو شه دې د کم زیدې ساعت پته نه لګي کوم لري به وځم بلته وې زما واده او که خاده لې وځم زما واده خدای دې غرقه اوس پورې تا مونږ لو نه کو نو دل به دا کمې دغه معلومات نکړې دي دلبر بچي دا ډېر ښه خاندان دي چنګریز خان نه دی د حدیثو هغه سر پوډی غاړه چې وسره اکا یو اکا دا د هغه کشرور دی ساده غونت دی خو مړه سبونګه مو سره وخت یې دی چې راغلی دی خدای یو مصیبت پکې دی چې په مړی کې مواده غواړي او په خاده کې مواده غواړي دا یو مرض خراب دی اسه کې هغه سبونګه بچو کچ دا مازغم ته خلاص مونږ ظالم نه مزغون خلاص او څه پکې دا دی را بل لګه بل یاره بس تم په دې سوچ کې ما چې چا تا خپلوانو سره سره رابطه وکړو زکه چې ته کې سبا مرګ ژوند شته کنه دا به سوارونه داوي کوي چې وای د سره دوه مال خالو او مالدار دي دا خبره دې صحیح لړکاو چې ځان دې پیغام کوي سره او رښتیا لاله هغه دغه پیسې وروړي وي هغه په پیسو باندې بخیر کوو شو کنه دا کوو شو وا بچي وا د پیدا کوم کنه سپې کوما کم ځای کړې جابېم شو جابې مونږه واده توبه وا بچې ته تماشا کاوه ها بس تماشا کو نه بچې واده دلته کوم کنه ها کوم رښتیا د رښتیا وې دلته کوم کنه ایمانې وې وا زنده باد دی لاله دی زنده باد دی شه بچې زمان اور دی څوک په دې دنیا کې نو بس دغه خو چل لګا نه مونږ هم دغه وایو چې څوک دښته دی نه او په مونږ هم نه خرڅ کړي نو په دې وړاله دا وګوره دا ته خو بونه کوا په مخه لخه سلام علیکم دا وګوره ستا واده دې ته خو بونه نه شه زما واده دې ته خو بونه کوا ی سجللی په مخه لخه وارشه سجللی واده می دې واده او د کوم ځای نه واده ما ته څه پته لګي کوم ځای نه می واده ربط واده می دې نو وخره خره یو تا نه تنګم اڅه ځان ته ملي کې نامه دی خدا نو خدای دا واده کوم یا واده بالکل دا واده کوم او بس ټیک تا واده او ځان تیار کا او تیار وای وای کنه وای ته له سوا د کوم وای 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 واده کوم خانه کوم دا واده کوم شو واده کې ها کې واده Ладно, залива, люди! Ва-ла-ла! Мунгля вады не кёди, уй, зама вахты ли! Кеда вады, вали, там марга пар! Ина ме тяла зан бегамаку! Ну, разда, у нэш пада! Зама вахты ли! جنگریز خانه څنګه دې را پیښوکا یرا زه خبر شیو ما خان چې هغه ملکی تاسو سره دی هغه پس راغله ملکی خو بونګ سره وو موجوده خو نشته بل دا خبره ده چې هغه اجرې ته ډیر کم کوز راځي کله دا خبر کلی په غاڼه کې کله دا کوز کلی په غاڼه کې لالا اومدل تکې دې اوس براشي ولا لازم خپل غمونه لدی تل دې غم نم لا نخلاصې خو راغله دې پرې چې بوځي کنه وای ار وخت او جوړه ته جوزه ما واده زما واده زما واده دې واده واده دې زما
نه دی ورکوتی خانه دی مینه بوجی گوری که بو مینه نیزی بندو بس میده نکردی دی واده دی پس راقلی دی خواه واده دی خواه ویم آقاد خانه دی مینه بوجی دی مینه بوجی قد خانه ندی شبوت لیران سرکوزیا خان بوزم خوی بوزم عزیزان تر بودان را پوری خان دی یه ارور دیده هم لیوانه دی تا غنش ساته لی نه خان خانی زده سرم نزم زمان کودی خان سرم خوشحاله ما او خان خانی خان زمان گانه که خرچی دا کنه اگه با بیا سوک گیا ولی روری او خویانو نبا سوک گیا روری زنزم خانی زنزم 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 خپل کور کې اوسه خلک ماته پیغورونه کوي تا ته غنده پیغورونه کوي ما ته غنده پیغورونه نه کوي ما ته خپل غټ کار یادېږي زه خال لزما جانو څه کوم ما خپل خال نه بوزه بیا به دنه تختم او ته ما اشار ولې خو نه شي ته ګوره زه به تا نه بیا تختم وسرکوزیا جاړه ما زه تا چکر له بوزم او په چیف کې در باندې برگر خورم برگر به مزه په چیف کې برگر نه خورم ما باندې مې غټ غان په باغ شو کونو تل کې دا نه دا نه غټ غټ کپان غړ او تر باندې په چیف کې خورې دا چې په تا باندې زه کپان خورم چې تا دومره کپان وختي راځه مجاله
هیڅ کړم نه میراوسته ملوخانه ملوخانه پاتہ